حضرت موسیٰ علیہ السلام تا اللہ حکم کی وی دی امسا باندے دا کانے ہوا او موسیٰ علیہ السلام تا سفی جنے دا عمران سیب زوی دے او دا پا آغا زمانہ کی پیدا دے چی کم وقت کی فرعون تا نجومیان ویلیو چی ستا پا دی سلطنت و بادشاہے کی یو کس با پیدا کی گی چی دا آغا دا وجہ بستا بادشاہی ختمی گی دا نجومیان پا خبر باندی فرعون اعلان کردیو فرعون ویلیو دا چا چیم نارینا اولاد پیدا کی گی الکان پیدا کی گی اگا با قتلوی جینکے چی پیدا شی اغویتا بسنو آئے یذبحون ابناہم ویستحیون نساء وفی ذالکم بلاء من ربکم عظیم وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ دا آیات تے یذبحون ابناءکم ویستحیون نساءکم دا پتاسو باندی یو دیر لوی امتحان وفی ذالکم بلاء من ربکم عظیم استاسو گور فرعون اعلان کی چی دا چام نارینا اولاد پیدا کی گی غب قتلولیش دا زڑی خزی با گرزیری دی کورونو کی چی دا کم زنانا با امیدو اغی کرا با بار بار تلی رات لی او چی دا چا بم بچے پیدا شو الک باو پی الفور بے قتلو کا قتل بے نکنو فرعون اعلان کردی و سزا بے ورکولا دا قدرت شان تا گورا دا موسیٰ علیہ السلام مور بی بی شلم سی پارکی بیان دی و اوحینا الى ام موسیٰ ان ارضعی فا اذا خفتی علیہ فالقیه فی الیم ولا تخافی ولا تحزنی ان رادوه الیک وجاعلوه من المرسلین اللہ فرمائی چی منگو تزرکی القا اکڑا قرآن پا دے گویا دے و اوحینا الى ام موسیٰ موسیٰ علیہ السلام دا مور چکل دغا امید شو نو خلق بطل راتلل زنانا بطل راتلل او بیا بادشاہ مقرر کری وی فرعون اعلان شویو اوز دغا کال باندی الکان قتلی گی نارینا اولاد قتلی گی خلیکن موسیٰ علیہ السلام چکل پیدا شو نو دے شلم اسی پارکی سورت القصص کے اللہ یو بیان کرے دے بارک اللہ فرمائی منگے دے مور تو وحی اکڑا الہام مکا القام اکڑا چی دلتا پی ورکاوا او چی کلم خلق راشی و خبر شی دا موسیٰ علیہ السلام نا نو تی یو بکس یو صندوق تیار کا او دا خپل بچے موسیٰ علیہ السلام بوالی دے صندوق تا بیوار غرزے دے موسیٰ تا موسیٰ ویم زکا چے ما اوبو تا وی پاربے کے ما او شے دا پا عبرانے کی لرگی تا وی لکا شجر پاربے کے ونو تا وی ونی تا شجر وی او ما اوبو تا وی او دا عبرانے لپس دے چے موسیٰ موشے دا دو ٹکونا مرکب دے یو شے یو موز دا ما او دا شے نا دا مرکب شوے دے نو پا عربے کی دیتا موسیٰ وی او پا عبرانے کی لرگے او اوب دا دی دوانو پمینس کی نو موسیٰ علیہ السلام دا دی دوانو پمینس کی دا لرگی پا یو صندوق کی یو بکس کی مور بیا چولیو اللہ و تا حکم کریو چی دا واخلو دقا صندوق کی واچا وچی کل پتا خلق خبر شی دا دیر گران کاری خواه چی دا پیو ماشوم او نیازبین او بیاد دس ماشوم چی اغا پیغمبر جوڑی گیا راتلون کی وقت گی دا اغا حسن او جمال او دا اغا خواهس بسوم رئی چی پیغمبر راتلون کی دور کی جوڑی گی نو موسیٰ علیہ السلام مور بی بی چی کم دے موسیٰ علیہ السلام راواغ است او پا اغا بکس او صندوق کی بنگ لرگی او دا اوبو منس کی بند شو او دا بکس دا صندوق دا بغرزے دریاب تا
نو هغه صندوق یې راواغست او بکس یې راواغست چې کوم کې موسی علیه السلام دی هغه یې دریاب ته وغورځو. وقالت لاخته قصیه فبصرت به عن جنوب وهم لا يشعرون. قرآن حکیم کې شلمه سپاره کې الله بیان کړی د موسی علیه السلام خور وه هغې ته یې ووی ته بکس د صندوق پسې شا شا ته ځه چې دا چرته ځي. نو هغه وخت کې د ښارونو کې به نهرونه او دا ولي او دا لختي به و لکه اوس زموږ دا نهري نظام نه دی هغه غټ نهر تلی که نه هغې نه بیا شاخونه جدا شوي بیا لختي ولی ترې جدا شوي او هغې نه بیا هر طرف ته خپل دغه تلی وي. نو هغه کوم غټ دریاب ته چې بکس ورغورځو موسی علیه السلام پکې دی. زه دې وخت کې سوچ کوم که لږ تفسیر ګورم که نه زه وایم چې د موسی علیه السلام د مور بیبي په زړه به دغه وخت کې څه تېرېدل خو الله ورسره واده کړي وي نارادوه الیک وجاعلوه من المرسلین دا به موږ تا له واپس کوو. خو ګران کار دی ښه بچی غورځول او بیا داسې بچی چې ځان نشي بچ کولی څه نه ورکوټی دی د پیو ماشوم دی که نه رونی کې دی. نو دا یې واغسته دریاب ته یې وغورځو چې وی غورځو نو خور ته ولوئ د موسی علیه السلام خور ته چې دې پسې شا شا ته ځه او ډېره نږدې به دریاب ته نه ورځې او دې بکس ته به نه ورځې څوک دباندې شک ونه کړي ځکه فرعون اعلان کړی هسې نه چې په موږ څوک خبر شي. او د موسی علیه السلام دا پلار چې و عمران صاحب د فرعون ډېر خاص سړی و سرکاري نوکر و بیا به د پلار ته خلک پیغورونه کوي هسې نه چې زموږ په کور کې دا ماشوم را وخیږي نوکري به ختمه شي عهده به ختمه شي ظاهري چې کوم عزت دی او کوم قرب دی او کوم دغه دی به ختم شي. ګران کار دی چې د بادشاه نږدې کسې وي وزیر وي ګورنر وي او مشاور وي او د هغه په کور کې مسله راوځي. خو به هر حال د موسی علیه السلام خور روانه ده شاته او بکس په دریاب کې روان دی او به وړي او مور بیبي خو دلته کور کې پاتې شو تلی خو نه شي زنانه ذات او دومره لوی امتحان د الله. دریاب کې بکس روان دی او صندوق کې موسی علیه السلام دی دریاب په مخه کړی یو ځای کې شاخ راغی لختې هغې ته تاو شو. اوس د قدرت شان ته ګوره هغه شاخ لختي ته رابدل شو او هغه لختی او هغه شاخ هغه د فرعون په کور کې دن نه تللی ده صندوق او بکس ډایرک راغی د فرعون په کور وردننه شو او د موسی علیه السلام خور ورپسې شاته راروانه ده. کور کې چغې شوې الا بکس دی الا صندوق دی خلکو راونیو کور کې دن لختی دی ولد نهر دی چې راوینو شور شورو شو نو د موسی علیه السلام دا خور دام ورله ځان یې نه غرضه کړي دا څه چللی وی لختي کې ماشوم نو فرعون خو پوه شو چې دا خو ما اعلان کړی او دا چرته د بنی اسرائیلو د چا زنانه ماشوم دی او زما د یرې نه دی دریاب ته غورځولی دی. د فرعون ښځه واغې راوچت که او دا خو ډېر ښکلی ماشوم پکې دی ډېر خوبصورته دی. فرعون چې کله هغه موسی علیه السلام داسې ښکته به راوکتل ښځې ته وایي ما ته خو اندازه داسې لګي چې دا حقه ماشوم دی د ده د وجې به زما بادشاهي ختمیږي ما ته خو نجومیانو ویلی دي ما ته نجومیانو وینا کړې ده کم کس د وجې چې زما بادشاهي ختمیږي خو دا دی. ښځې ورته وایي نه دا خبره داسې نه ده ته په غلط یې ته خو ډېر ښکلی ماشوم دی زما ستا خو زوی نشته دا به په زویګرت ونیسو دا به زموږ بچی شي. فرعون ته ډېر ووی ویل نه فرعون یو امتحان پرې ولې نه کوو که دا هلک ډېر زیرکي هوښیار وي نو بیا خو ټیک ده دا خو ومقه هلک دی بیا به قتلومه پرېږدم یې دله نه او که نه قمقلي عام ماشوم وي نو بیا به زه داسې کار وکړم ده ته څه نه وایم. نو بعضې علماو بیا دا ویلي دي چې یو طرف ته ګول راوړه ښایسته مزیدار ګولونه
او بل اړخ ته د اور سکروټ کو یو انګار راوړ دوه لوخو کې او د دې ماشوم ته موسی علی السلام ته کې خودل اوس الله بچ کولو والا دی ذهن بدلولو والا خو الله نه کړ ارصد الله په قبضه قدرت کې دی پیراونو وی کدی ماشوم دی ګولونو تلاس کړي او دا اور نه ځان بچ کونو ګوري دړي روخيار دی چابک او چالاک ماشوم دی ددنه به زما بچي ختمي کې دی بیا ګوري قتلوم او کدا دی اور تلاس کړي نو بیا ټیکتا بیا و تاسو نو بس بیا به زوي کو نو موسی علی السلام ګول تلاس کو یو عالم نه مې اورید موسی علی السلام ګول تلاس کو خو پرشتو غلا سره واغستو هغه سکروټ کو انګار ته وته نزدیک نو چې څنګه هغه سکروټ کې انګار ته لاس نزدیک نو هغه سکروټ کې لاس ګوتې مسوځي دي او بیا هغه جبې له خولې لا راوړه ماشومانو کې دا عادت ته ک ارس پزمکه بیا مومي نو هغه اوچتې خوري یا ک ګندګي وي ک کاڼي وي ک شګي ک ارس ول لاس ول ورزي بس دادي خولې ته کوي نو چې څنګه خولې لا راوړه نو جبې مبارکه هم دغه شوه وسوځي ماشوم دي د دې وجه نه دد په جبه کې لږ لکنت غونتی وو جبه کې لږ شانتې تتوالی وو دا قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري دا دعا موسی علیه السلام ویلې د شپاړسمه زباره کې شته د فصاحت دپاره واخي هارون هو افصح مني لسانه هارون علیه السلام ډېر فصیح وو جبه صفا وه او د موسی علیه السلام جبه کې لږ شانتې د دې دغه د وجه نه لکنت پیدا شوی وو پیرعون وی خا دا خو ور تلا سیوړ بس پری بیدو پری خو دو بیا هم نه پری خو د خپل زور کو خو خزی او ته نه د ته بس نه وې ته په امتحان مو کو او دا ډېر خوله ماشوم دی زو هم دا پیرعون ډېر سخت دلو بی غیرت د خزی نه یاره ده ځکه خزی او ته نه بیا وزنه بس خزی و منله کنه منله خو کار روانې ده خځه وته ونه به قتل وی خبس ټیک ته نو پرې خو ده هرالو ده خو د خپل ماشوم دی اوس د پيو ماشوم دی خوراک خو کولې نشي سکاک کولې نشي اعلان یې وکوي دا یې نه راولې دس یو خځه راولې چې دی ماشوم له پي ورکي زبول تنخواه مقرر کړ نو یې کلی کې یو خځه راوسته چې دا غي سینې ته واچو موسی علی السلام هغه سینې ناغست بلې راوسته بلې راوسته نو د موسی علی السلام دا خور خو دغه ځکه موجود و ورته وی وی د یو زنانه بده توخم چې د هغې پي ار ماشوم اخلي او زما دا یقین دی چې یاره دا ماشوم به د هغې زنانه پي اخري هغه وته وی زر کشاب ماشوم وګه د خدای خبر ده به کله دې سین ته دریاب ته غورځولې سمره وخت پس راغې ال زر کس راولې چې ارسو کی خو چې دا ماشوم پي وخوري نو د موسی علی السلام خور رااله او خپل مور ته وی چې د قشان چلو شو او ما وی چې د سی یو زنانه زرا ولم نو ته ما سره لاړه شه او خپل بچي سینې ته واچو نو ستا پي خو ستا سینه خو اخلي ستا خپل بچی دی خو هلته به حال نه وایو نو موسی علیه السلام مور بیبي بیا راله او د فرعون کور ته او موسی علیه السلام چې سینې ته واچو نو پی واغستې بس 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 وی هم ته ټیکې تنخواه یې وله مقرر کړه او ډېر انعامات یې وله ورکړه څه خوش نصیبه ښځې او بیا به دته د فرعون زوی وي موسی علیه السلام ته او ډیر په مینا او په شفقت او په محبت یې لویو شپې ورځې تیریږي ورته هغه اسباب چې هغې کې قتل پروت دی هغې کې هلاکت پروت دی اوبو ته وګوره بکس ته وګوره دریاب ته وګوره او بیا د دسې دشمن کور ته ورتلو ته وګوره لیکن بچ کولو والا ذات څوک دی زما وروڼو الله بچ یم که خپل مور ته م واپس میلاو شو خو مور ته تنخواه مقرر شوه پیسې مقرر شوې خپل بچی له به پیسې پی ورکول او تنخواه به یې اغسته بچی رو رو رالویږي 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 یو ځل
بازار ته تله بازار کې دوه کسانو جګړه کړې وه یو قبطي دی قبطي به د فرعون دی کسانو ته وي کم داغه د قوم او داغه د تابعدار او لخکر خلګو یو بني اسرائیلی دی دوانو جګړه کړې ده موسی علیه السلام داسې تیرېده هغه بني اسرائیلي ورته آواز وکړ ویل لږ راشه دې خوا وی دې قبطي نه مې خلاص کړه دا فرعونیانو به د بني اسرائیلو باندې ډېر سخت ظلمونه کول خدمتونه به پې کول ډېر تکلیفونه به پې تېرول الله دا نه مې خلاص کړه نو موسی علیه السلام هغه قبطي ته وی هغه فرعونی ته چې سم شه دې سړي نه او زه سره دونه ظلم او زیاتی مه کوه خو هغه خپل هغه بدماشي او هغه تکبر او هغه دغه به کو نه سمېده نو په وکزهو موسی فقدوا علی موسی علیه السلام چې څوک اوچت کړه چې په دې سټ کې وو مخې سره پرېوت بن اسرائیلي مردار شو چې سړی مړ شو هغه بن اسرائیلي وتښتېد او موسی علیه السلام هم دغه ځای نه لاړه یو وی دا چا بل وی چا او چا ونه لیده سبا یا بل ورځ وخت نیم بعد موسی علیه السلام بیا